نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې زما یو صفت دا دی، نور صفتونه خو دي، لیکن زه خاتم النبیین یم. زما مثال او د پوره دنیا مثال داسې دی لکه سړی یو عمارت جوړ کړي، ښایسته عمارت تیار کو او په هغې صرف د یوې خښتې ځای خالی پرېښې دو، بار نه خلق راځي عمارت نه چار چاپېره چورلي ګوري، نو هغو چې هغه ښایسته بلډنګ ته ګوري نو دا تعجب کوي، حیرانېږي هغې ته، مګر دغه د یوې خښتې ځای خالی دی، د دې وجې نه هغو بیا وایي چې دا ولې دا ځای خالی دی. نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي فکنت انا صددت اللبن، ما هغه د خښتې ځای چې کوم دی هغه ډک کړ، ختم لی البنیان و ختم بی الرسل، په ما باندې عمارت مکمل شو، بس اوس قامت پورې عمارت کې ځای شته نه، د بلې خښتې ځای پکې نشته دی، لهذا عمارت مکمل شوی دی، ما باندې مهر لګېده انبیاو باندې، اوس ما وروسته پیغمبر نه راځي، او ما سره چې کوم دی هغه عمارت مکمل شوی دی. یو بل حدیث کې دی انا لبنا هغه خښته هغه ځای ما، انا خاتم النبیین اخري پیغمبر ځای ما، ما نه وروسته بل پیغمبر دی راتلو واله نشته دی. خلق به ډاکه لګوي، خلق به ستا ایمان باندې ډاکه لګوي، او دعوا به د نبوت کوي، د مسیل به کذاب شان ته ابوبکر صدیق به راځي او د هغه زیله به ختمي، خلق به دعوه کوي د نبی علیه الصلاة والسلام نه وروستو اسود عسیر شاه عنسی په شان ته چې زه پیغمبر یم، الله به بیا بل یو کس لیږي مسلمانانو کې، هغه به د هغه چې کوم دی قلق ختمه کوي. یو زنانه هغه راغلي زمان هم لا دی، ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لا نبی بعدی، دما نه وروسته به لا نبی، ترجمه بل شان غلطه وکړه ده، ویل لا زمان هم لا دی، دغه لا چې کوم دی الله ختمه کړه ده. د دې زمانې غټه فتنه قادیانت چې کوم دی هغه مشر دی، او د قادیانانو سردار دی، او هغه ځان ته پیغمبر وي، هغه هم د پیغمبرۍ دعوه کړې وه، لیکن الله تبارک و تعالی والا عطا الله شاه بخاری پیدا کړ، او د هغې نه وروستو هغو مسلمانانو جلوسونه واخل، مسلمانانو تحریکونه وچلول، او بیا د حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمت الله تعالی علیه، غلام غوث هزاري رحمت الله علیه، مولانا عبدالحکیم صاحب، نور ډېر بزرګانو د هغو په ذریعې سره الله تبارک و تعالی په اسمبلۍ کې د هغو په ذریعې سره په هغو باندې مهر لګو، او هغه کافر قرار شلو. نن هغو بیا هغه شان د خپله دعوتونه چلي ویډیو په ذریعې سره، د هغو خپل ټي وي ګان دي، د هغو خپل پټکي دي، هغو ږیره ساتي، هغو تا ته به نرمې نرمې خبرې کوي، او بیا دا مسلمانان مونږ ته سختې خبرې کوي، مونږ څومره نرم یو، د هغې په ذریعې سره به تاسو خپل دین ته بوزي، لیکن د مسلمانانو خپل د ایمان فکر انتهایي لازمي دی. که چاله ذره هم شک پیدا شو چې آیا نبی علیه الصلاة والسلام اخري پیغمبر دی که نه دی، کیدای شي چې هغه نه وروسته بل پیغمبر، که کیدای شي ذهن کې راغی د ده نکاح هم ختم شو، د ده ایمان هم ختم شو، ځکه چې دی به دا عقیده پخه ساتي، خپل اولاد ته به دا ښیي. دا څومره چې باطلې فرقې دي، دوی چې کومه عقیده خپل اولاد ته منتقل کوي، وړو وړو ماشومان دي شیګانو ته پوسته نه کوي، خپل عقیده یاد دي، خپل امامان ور یاد دي، قادیانان ته پوسته کوي، خپل هغه یاد دي، پرویزانو ته پوسته کوي، خپل هغه یاد دي. یو مسلمان دي چې د نه مشرانو ته عقیده پته شته، او نه چې کوم دی کشران ته خپل عقیده پته شته، نه د دې باره کې تذکرې شته کورونو کې، نو بچو ته دا خول چې نبی علیه الصلاة والسلام اخري پیغمبر دی، او الله دې رحم وکړي په تبلیغ جماعت والو باندې، الله دې مزید زیات کړي چې هغو چې ودرېږو نو هغه وي د ختم نبوت د وجې نه مونږ ته الله تبارک و تعالی دا کار حواله کړی دی. نبی علیه الصلاة والسلام د وروسته بل پیغمبر به نه راځي، ستا زما په ذمه من دا کار دی، زموږ خلقو ته د الله دین ورسو، تبلیغي جماعت د وجې نه الله تبارک و تعالی هم دا عقیده خوري، لیکن هغو خپل کوشش کوي مسلسل، او زموږ د پاکستان په غټو غټو حدو باندې دا خلق برا جمان شوي دي، راغلي دي ناستي، ځکه شاته نو سره یهودیانو لاس دی. لهذا نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه تقاضا دادا چې تا به اول نه عقیده د هغه باره کې برابر ساتې، دویم دا چې د هغه سنت د هغه طریقې خپل ژوند کې خپل کورونو کې راولی. مونږ ډېر وخت لګو او مونږ هر څه وکړو، لیکن چې کله زمونږ کور کې غم راشي، او کله زمونږ کور کې خادی راشي، کله مونږ باندې حالات راشي، پس ته پته لګي په هغه ټایم کې بیا چایا دی محمدی دی که نه دی، بیا دله هر څه ایري، بیا صرف او صرف زما خوشحالي ده، دستا خوشحالي نه ده. الله تبارک و تعالی فرمای ارایت من اتخذ الهه هوا، تا سره نه کتل جګه خپل خواهش خپل خدای جو کړی دی، او دغه ټیم کې زړه چې مرا غواړي عقب کی، او بیا سره من خزي ضروري شوی دی، خزي چې کوم غواړي عقب کی، شریعت چې ارس کی، الله دې الله رسول چې ارس کی، هغه چې موږ دغه ټیم کې مننه نه پکار،
نبی علیہ الصلات والسلام چې الله تبارک و تعالی را لګلې دے او بیا اعلان کړی تاسو باندې احسان کړ دی، هغه طریقې راوړې دي مونږ ته، د غم د خادۍ د کاروبار د تجارت د ملازمت چا ماته پاتې کیږي، چا ستا ماته پاتې کیږي، او مور پلار دی، هغه ستا اولاد دی، ستا ګاونډیان دي، ستا بیبي ده، د ټولو حقوق چې کوم دی هغه تا ته دی، هغه سره ښودلې ده. یو شعر دی پرېښی او صحابه کرامو محفوظ کړي دي، ما ته او تا ته کامل رسول دي، لیکن مونږ پای کې ناکامه یو. لہذا غم خادۍ کې بیا د نبی علیه الصلاۃ والسلام هم یادوئ چې د هغه طریقه سوا د هغې باره کې هم تپوس کوي، طلاق باره کې به هر کس تپوس کوي، معمولی معمولی سنتو باره کې به تپوس کوي، لیکن چې کله مرګ ټایم راشي په دې ټایم کې دا مړی چې لامبوم په کومې طریقې ولامبوم دا ورته بیا پته نشته دی، دا د کفن څومره کپړې دي دا ورته بیا پته نشته دی، دله دا سترګې چې مونږ تورو دا پکې شته که نشته دی، مونږ ورته محنت کوو چې دا پکې نشته نه دی، بیا ولهم سترګې توري پټکۍ به ول راوړي سړوله وي، دا به سره کتنه را کړې دی، پټکۍ به ولهم وي، د شریعت د خلاف چې کوم دی هغه ټول طریقې دي هغه بیا روانې، او چې کله بیا قبر ته کوزي زنانۍ نو هغه پردي سړي به ورسره لاړ شي وبدرېږي، او بیا که پردی نیول د هغې نه لپاسه به ګوري یا به لاندې ګوري، ټول د شریعت نه خلاف چې کوم دی مونږ ژوند تېرو، نبی علیه الصلاۃ والسلام طریقو نه خلاف ژوند تېرو. خادی راغله بس یو هفته مخکې ډمان شروع دي، دا د فلانۍ اروا ده، دا د فلانۍ اروا ده، نن دا د اندرور ده، دا د رندارې ده، دا د فلانۍ د خور ده، دا د فلانۍ خور ده، بس هغه به ارواګانې راولي، او دغه ارواګانو کې د هغو کپړې هغه د شریعت نه خلاف، هغه د پردو سړو مخکې بیا ګرځي، او هغه سړی هم بې غیرته شي، غیرت ته نه وځي چې هغو بیا ګورو چې هغو له ویډیوګانې تیارېږي، ویډیوګانې هغه جوړېږي، او ښځې یو بل له جوړي بیا به خپله ګوري، اچانک چې کوم دی بټن باندې ګوته راشي هغه نیټ ته وخوري بیا پریشان وي. نو دا څه شی دی؟ دا د الله تبارک و تعالی د رسول نه فرمانی ده، غم خادۍ طریقه هغه مونږ ته ښودلې ده، مونږ د هغې نه خلاف روان یو.